الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. محترم مسلمانان اوریدونکو ناظرینو کتونکو، کله نا کله د انسان د فطرت داسې دی، د ده دا سوچ وي چې د فلانکی کار وړوکی دی، د دې به نقصان نه وي، د فلانکی خبره وړه ده، د دې به څه تکلیف نه وي، ضرر به نه وي، د فلانکی کار کماو که څه چل کیږي. د دنیا په باره کې خو موږ اکثره د لویو کارونو فکر کوو، د وړو کارونو نه، وړو خبرو نه، معمولی کارونو نه ډیر ځان لرې ساتو. و عزتمندو، د آخرت په باره کې هم یو فکر وکړو، یو سوچ وکړو، چې زموږ او ستاسو د خولې نه هره خبره راوځي، که وړی او که غټی، دا لیکل کېږي. زموږ د بدن نه هر یو کار چې راوتی کار دی، دا ټول لیکل کېږي. الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي: ما یلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. د انسان د خولې نه چې کومه خبره راوځي، څوکیدار ملائک ولاړ دي، فوراً د ده دا خبره لیکلی کېږي. د انسان د خولې نه وړه خبره یې که لویه خبره یې، هر قسمه خبره چې راووتله او د دې بدن نه راووتله، دا لیکلی کېږي. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. تاسو باندې خو ملائک مقرر دي، ستاسو په اوږو باندې ناست دي، ستاسو د خولې نه چې هره خبره راوځي هغوی یې لیکي. عزتمندو، ذرات ذرات موږ پسې لیکلی کی، د وړو نه وړې خبرې او د لویو نه لویې خبرې، دا ټولې موږ پسې لیکلی کی. رسول الله علیه الصلاۃ والسلام فرمای: اس چې خلق ساتي، ساروی دی، زناور دی، دا چې خلق ساتي، وي درې قسمه انسانان ساتي. یو سړی دی، الله رب العالمین هغه ته د اس په ساتلو کې اجر ورکوي. اجر دا دی چې فی سبیل الله، د الله د رضا دپاره، د جهاد دپاره اس ساتلی دی. د دې اس منډه، د ده خوله، د ده قدم، برختل، لاندې کوزیدل، ګیا خوړل، اوبس کل، د دې اس ټوپونه، هر څه، د ده بول، دا هر څه د انسان، د دې مؤمن دپاره صدقه ده. یو سړی دی، د هغه دپاره د اس ساتل د ستر جوړ شي، یو پرده ده، د پاک دامنۍ په طور، د عفت په نیت باندې، چې الله رب العالمین د دې اس په ذریعه ماله مزدوري راکي، رزق راکي، بچو له به حلال رزق وګټم، دای ساتلی دی. خو ولا ینسا حق الله فی رقابها ولا فی ظهورها، د الله حق د دې اس په سټ او ملا کې نه هیروي. که څوک تی ورځ دوله سوالی غواړي، عاریتن ورکوي، د مسلمان سره پې تعاون کوي، د مسلمان پې حاجت پوره کوي، د یو مسلمان بوج پې وړي، وایي د ده دپاره د اس ستر دی. او یو داسې انسان دی، دریم، د هغه دپاره وزرون ګناه ده، هغه د خویلا، تکبر، د فخر دپاره د اس ساتلی دی، د تکبر په نیت باندې ساتلی دی. عزتمندو، د اس چې دی، کله په داسې نیت باندې وساتي، مستۍ دپاره، لکه د دې زمانې ګاډي، د فخر،
د بل د خپه کولو، د بل د بیزته کولو دپاره، د بل د رسوا کولو دپاره، د بل د زړه د خپه کولو دپاره وایي ګاړی علم چې د فلانکي زړه پې وچوي. د دې نیتونو باندې چې کله خلک ګاړی وساتي یا اسونه وساتي وایي دا به د باندې ګناه ده، بوج دی په دې اس ساتلو ده ته ګناه ملوي. صحابه کرام تپوس کوي چې خر په باره کې څه خبره ده؟ نبی علیہ السلام ورته فرمایي د خر په باره کې الله رب العالمین نور څه نه دي رالیږلي، خو دا یو آیات د ښکلې آیات الفاظ د الجامعه دا یو آیات جامع آیات کافی دی. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره. د انسان د زرې عمره عمل که د خیر وي او که د شر وي د قیامت په ورځ به دته وښودلی شي. که خر دی، که موټر دی، که سایکل دی، که موټر سایکل دی، که اس دی، که نور ځناور دی، که نور شیزونه دي، که چا په کې ښه کول ښه بدله به ورته میلاویږي. د زرې عمره که ښه وکړل او که بدې پکې وکړل بده سزا به ورته میلاویږي. لقمان حکیم رحمه الله خپل زوی ته ډیر ښکلی نصیحت کوي او ډیر نصیحتونه ورته کړي دي. ورته وایي یا بني انها ان تک مثقال حبه من خردل، ای زما بچیه که د یو انسان یو عمل یو خبره معمولی د زری عمره د شړشم د دانی عمره شي دا په اسمانونو کې ورکه شي یا په ځمکه کې یا په غرونو کې الله رب العالمین به د حساب د پاره دا ذره راولي، دا ذرې به راولي. الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه، په هر انسان عملنامه د ده سره ده، د قیامت په ورځ به ورته کلا وشي. اقرأ کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، د عمل نامه په خپله ولوله، نن ځان سره په خپله حساب وکړه. زما عزتمندو دې ته ونه ګورو چې دا وړې خبرې او دا غټې خبرې. یو ورځې زموږ ستاسو مور ام المؤمنین عائشه الصدیقه بنت الصدیق رضی الله عنها رسول الله علیه الصلاة والسلام سره حاضره ده. رسول الله علیه الصلاة والسلام د صفیه رضی الله عنها په باره کې څه خبره کوي، د هغې څه صفت کوي. نو دا ورته وایي اتذکر صفیه کذا و کذا، هغه صفیه یادې چې داسې او داسې ده، هغه صفیه چې داسې او داسې ده، د ونې نه وړه ده، لنډه ده. عائشه رضی الله عنها نبی علیه الصلاة والسلام ته څه وایي؟ هغه صفیه چې د ونې نه وړه ده او لنډه ده. حالانکه وهم دغه شان دي، داسې نه وه چې صفیه رضی الله عنها پسې دې دروغ ویلې عیاذا بالله یا یې پې تهمت ولګ، حقیقت دا و. خو نبی علیه الصلاة والسلام دا خبره خوښه ونه ګڼله. ورته وایي یا عائشه لقد قلت کلمه لو مزجت بماء البحر لمزجته، ستا د خولې نه یو داسې خبره راووتله که د سمندر د دریاب اوبو سره میلاو شي د دریاب ټولې اوبه به ګنده شي. دا مه وایه چې دا وړه خبره ده. موږ د انسانانو غیبتونه کوو، موږ ګناهونه کوو، موږ تهمتونه لګو او د هغې دپاره جواز او حلالوالی هم ځان سره ساتو، د هغې دپاره موږ سره فتویم پرتی. فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره دا آیات، ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره. سعسعاء ابن معاویه د فرزدق یو عظیم شاعر د عربو دی، د هغه ترو نبی علیه السلام ورته د آیات ولست، بس دا راله پوره ده چې بل څه وانورم او دا واورم. دا یو آیات هم کافی دی چې یو انسان الله رب العالمین ورته فرمایي چې ستا ذره نیکی هم تا ته ښودلی کیږي، ستا ذره بدی چې په سترګو نه ښکاري. ذرات څه ته وایي؟ بعضې علما کرام وایي واړه واړه سره سره میګان چې په لاس نه رانیولی کیږي، یا چې کله نور لګېدلی او روشندان یو کڼکۍ په هغې کې هغه
ذرات راځي چې په لاس نه رانیولې کی. دومره نیکی هم تا ته ښودلې کیږي او دومره بدی هم تا ته ښودلې کیږي. زما عزتمندو د دې خبرو خیال وساته، ځکه خو رسول الله علیه الصلاة والسلام د بخاری شریف په حدیث کې فرمایي اتقوا النار ولو بشق تمره، د اور نه ځان بچ کړه اگر چې نور څه درسره نه وي، د کجورې یوه ټوټه کجوره په منځ باندې نیمه کړه، دا نیمه کجوره د الله په نوم د الله د رضا دپاره ورکړه، د دې دپاره چې یا الله زه د اور نه بچ شم. دا نیمه کجوره ورکول د الله په لاره کې د الله د رضا دپاره معمولی عمل مه ګڼه. اتقوا النار ولو بکلمة طیبة، یوه خبره ښکلی خبره کولی شي. زموږ اعمالم خراب، د خولې نه بدې خبرې، تیزې رټنې، پیغورونه، ستغې خبرې، شرمول، د بل بیزتی، زموږ دغه ژوند. ولو بکلمة طیبة، یو ښایسته خبره وکړه، اخلاقي خبره وکړه، دینی خبره وکړه، دعوتی خبره وکړه. رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایي یو انسان به جنت ته ډیر نږدې شوی، د ده او د جنت ترمنځ به یو ګز فاصله پاتې، خو د ده د خولې نه به یو داسې خبره راوځي چې الله به د ده نه ناراض او خفه شي، دی به د جنت نه لرې لاړ شي. او یو انسان به جهنم ته قریب رسېدلی، نږدې وي، خو د خولې نه به د الله د رضوان، د الله د رضامندتیا یو خبره راوځي، رب العالمین به جنت ته ورنږدې کړي. یو بل حدیث دی، رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایي لا تحقرن من المعروف شيئا، نیکی چې دی کوله نیکی معمولی مه ګڼه چې د شی اندازه ذره ده، ذره ورته مه وایه، وړه ورته مه وایه. ولو ان تفرغ من دلوک فی اناء اخیک، که ته د خپلې یو بوکې نه، د کوی نه بوکه راوچته شوه، اوبه په هغې کې شته دی، اوبه پکې راغلي دي، بوکه راوچته شوله او اوبه پکې راغللې، دا اوبه د بل مسلمان لوښي کې دی واچولې، دا څونه وړوکی کار دی، تا بوکه راویستلې ده، اوبه پکې پرتې دي، د بل مسلمان لوښي ته دې صرف ور واچولې، دا عمل معمولي مه ګڼه. ولو ان تلقى اخاک بوجه طلیق بوجه طلق بوجه منبسط، داسې مسلمان سره چې ملاویږي په کلاو تندي، خوش اخلاق، ښکلی انداز، سلام سره، تپوس سره، په خندا سره، په خوشحالۍ سره، په مسکا سره، په کلا وټنډه. موږ ډیر مسلمانان دا بد اخلاقي راښکاره کوو چې بل مسلمان سره ملاویږو، دا تندی ورته راټول، د خفګان په حالت کې، د غصې په حالت کې. زما عزتمندو، دا موږ ته نقصان راکوي، دا موږ ته ضرر راکوي، دا زموږ استاسو آخرت خرابوي. یو بل حدیث کې دی، رسول الله علیه السلام صحابیاتو زنانو ته فرمایي یا نساء المؤمنات، اے مؤمنو زنانو، لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس نشات، که یو گاونډۍ بلې گاونډۍ همسایه کړه، د ګډ د خپې نوک ولېږي، چې دا ډېر معمولي شیز دی، نوک یا خپه یا د هغې اډوکې پوخ کړی دی، یوې گاونډۍ د بلې گاونډۍ کړه تحفه کې ولېږه، ترکاري ور ولېږله، دا معمولي مه ګڼه، تیم معمولی مګڼه او هغه دې معمولی مګڼي. زما عزتمندو، زموږ د امت خویندو میندو ته ډیرې لارې کولاوې دي، په کور کې به دې جامې وي، بلې مسلمانې ته ورکه معمولی مګڼه، ستا په کور کې به دا ترکاري به دې پخه کړي، په تا به ښه لګېږي، تا ته به ډیره مزه درکوي، لګې د بلې مسلمانې کره ولېږه، تا به یو بل شي ستا سره راغلی، لګې بل مسلمان کره ولېږه، دا معمولی مګڼه. د هغه مسلمان د خولې نه که دعا راووتله او قبوله شوله، نو ستا دنیا و آخرت جوړ شول، او چې رب العالمین ستا نه د عمل قبول کی، په دې یو عمل باندې رب العالمین تا د جنت والا جوړی. یو بل حدیث کې رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایي
عائشة رضي الله عنها يا عائشة إياك ومحقرات الذنوب اي عائشة رضي الله عنها زان وسات زان ددي خبرنا چې دا ګنا وړه ده او دا معمولی ده دا مو وایي چې دا ګنا وړه ده او دا معمولی ده لکه زمونږ د مسلمانانو دا حال دی ګناهونه کوو منکرات کوو د الله د رسول نافرمانۍ کوو د رسول الله علیه الصلاة والسلام طریقې ماتیږي وایو دا صغیره ده او دا خو وړه ده او دا خو فلانکۍ ده او دا خو مباح ده دا مه کوه فإن لها من الله طالبا د الله رب العالمین د طرفه د وړې وړې خبرې هم تپوس کیږي د قیامت په ورځ چې انسان ته خپل عمل نامه مخې ته شي نو وایي به ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها دا څنګه عمل نامه ده زما وړې او زما غټې خبرې ټولې پکې را جمع کړې دي دی خو نه وړې پرېغوستلې او نه غټې پرېغوستلې څومره ګناهونه موږ په دې نیت باندې کوو او په دې فکر باندې کوو چې دا صغیره ده او دا وړه ده څومره غټ غټ اعمال زموږ نه پاتې کیږي موږ وایو دا معمولی عمل دی که دې وکوو که دې ونه که نه عزتمندو دې خبرې ته فکر وساتو رسول الله علیه الصلاة والسلام او ابوبکر صدیق رضی الله عنه ناستې خوراک کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا آیات لستو فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرة شرا یرا ابو بکر رضی اللہ عنہ دا خوراک نہ لاس ونیو نور خوراک نہ کو ولی وی اے دا اللہ رسول دا انسان دا گناہ دا ذری عمر عملم دا دنہ تپوس کی گی او دا ذری عمر نیکی ہم دا غی بدل دا تملاوی گی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتا فرمائی آو ابو بکر په دې دنیا کې چې ته ګورې دا مصیبتونه تکلیفونه امتحانات چې په انسان راځي دا د ده کله ناکله د ذری عمره یو ګناه کړي رب العالمین کله ناکله سزا ورکي او د انسان د ذری عمره نیک نیک اعمال د به رب العالمین په آخرت کې دته اجر او ثواب او بدله ورکوي حدیث د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه کې راځي رسول الله علیه الصلاة والسلام پکې فرمایلی دي ایاکم ومحقرات الذنوب اے زما امتیانو ځان وساتئ ګناهونه واړه مه ګڼئ ګناهونه معمولی مه ګڼئ ذره څه شی ده ذره چې په سترګو نه ښکاره کیږي الله رب العالمین فرمایي زه دا هم د حساب دپاره راولم دا هم تا ته ښودلی کیږي اے زما مسلمان وروره اے زما مسلمانې خورې ولې موږ خو دومره غټ غټ ګناهونو کې مبتلا یو موږ خو شپه ورځ د الله رب العالمین حکمونه ماتو موږ خو شپه ورځ د رسول الله علیه الصلاة والسلام طریقې پیمالو موږ نه به رب العالمین تپوس نه کوي موږ له به الله رب العالمین ولې سزا نه راکوي راځئ مسلمانانو چې رب العالمین ته د خپلو ګناهونو نه توبه وباسو او رب العالمین سره عزم وکړو د الله سره واده وکړو چې یا الله موږ به ګناهونه نه کوو موږ به د منکراتو نه موږ به د فسق و فجور نه موږ به د هر قسم نافرمانۍ نه ځان ساتو ځکه چې رسول الله علیه السلام فرمایي ایاکم ومحقرات الذنوب ځان وساتئ د دې خبرې نه چې ګناهونه معمولی او سپک مه ګڼئ حدیث د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه کې راځي د مؤمن او د منافق نخ سده په څه باندې به پیژندلې کیږي وایي د منافق انسان نه چې کله ګناه وشي ګناه داسې بې سوچ او بې فکرې پروایم پې نه دې ته هم دې نه ګوري چې ما د چا نافرماني وکړه ما د چا حکم مات کړ ما د کم نبی د دواړو جهانو د سردار طریقه ماته کړه فکر یې نه سوچ هم نه دې خبرې ته اهمیت نه ورکوي وایي داسې دی لکه په پوزه باندې چې مچ کېناستلو وایلو زولو او مؤمن نه چې ګناه وشي داسې پریشان وي داسې لویه ګڼي لکه د غره د لاندې چې ناست وي دا غر چې پرې راغورځېږي نبی علیه السلام فرمایي فإنهم یجتمعن علی الرجل حتی یهلکنا دا ډیر ګناهونه چې په انسان راجمع شي سته به هلاک کړي دا زری زری وایي قطرې قطرې نه سیلاب جوړ شي د قطرې قطرې نه دریاب جوړ شي زما عزتمندو موږ ولې ځان دوکه کوو ځان دوکه کوو ځان ګناهونه کوو دا وړه ده دا وړه ده دا کار وړوکی دی د په انسان چې دا واړه واړه راجمع شي انسان به تباه کړي نبی علیه السلام یو مثال ورکوي خلک دی په سفر کې روان دي
د سفر امیر او مشر مرګرو ته وایي چې لرګي را جمع کوي چې ترکاري جوړه کړو خوراک جوړ کړو پخلی پې وکړو. هر یو سړی لاړ شي په ځنګلو کې خواره شي، څوک یو لرګی راوړي څوک دوه، یو یو لرګی چې راوړي نو چې سل کسانې سل لرګي را جمع شول پوره اور بل شي، کټوی پې پخه شي، غوښې هم پخې شي، څومره اور بل شي یو یو لرګی. نو زما استا یو یو نیکی د قیامت په ورځ موږ جنت ته رسولی شي. زما استا یوه یوه ګناه، یوه یوه د ګناه خبره، یو یو بدنظري، یوه یوه ګانه بجانه اورېدل، یو یو د غیبت خبره، یو یو د مسلمان د سپکې خبره، خیر دی که ما تا ورته وړه وایو د قیامت په ورځ داسې نه چې په موږ راجمه شو جهنم تمبو نه ځي هلاک هم نه کی. الله رب العالمین دې موږ او تاسو د داسې حالت نه بچ وساتي، او الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته په دې خبرو د عمل توفیق را نصیب کی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وأصحابه أجمعين. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.